بالي دا سرلي باس لرون کې لوغړې په تصویر کې ګورو چې فکر کوم شکر لا البته حامد اميري ګورو چې رنګ ته داخليږي او لده سره ملګری هم رکوټه مشوم بیا ډېر زیات په کولی انداز سره د ریموډي سره ملتیا کوي دا حمید اميري پروفایل به هم ګورو چې نوموړی څه ډول د دغه سیالیو لپاره امادګي نیسي او څه ډول دغه سیالیو ته راغلی دی حمید اميري یقینا چې یو بهترینه څېره د افغانستان د ازادو سیالیو په دغه سیالیو کې تاسو ګورو چې نوموړی ښه ځلېدلی دی امادګي هم نیسي د سیالۍ لپاره حمید اميري زو پروفایل ګورو بسم الله الرحمن الرحیم احمد امیری هستم یکی از امریکایی افغانستان که مدت 10 سال مش دیرشته می تمرین میکنم و تا به حال تقریبا 10 مسابقه کردیم که هیچ شکستی ندارم قرار است در دوم سازمان ام کی اف سی همراه فواد مصایف مبارزه کنم که یکی از فایترهای خوب کشور آذربایجان است یکی از بهترینهای آذربایجان است که انشالله آمادگی خاصه برش گرفتیم مدت دوم میشه به این مسابقه آمادگی گرفتیم که انشالله شکستش میتونیم به دعای مردم افغانستان از رقیبم شناخت کامل دارم انشالله که تمام فایتا و برنامه شدیم ما خواماده ای کامل خدا گرفتیم رند اول رند دو پیش نمیرم حمید امیریو چه در خپل آمدگی پرده گیدا یا قیرن چه در خپل مقابل لپاره لپار با گروه چه سر اول مختزی او په دغه سیالۍ کې څه ډول لوبې کوي بل لوبغاړی به هم راځي رنګ ته داخلیږي بل هغه نه مخکې تاسو حمید اميري ګورئ چې رنګ ته داخلیږي او د ده په مقابل کې بل لوبغاړی هم د میدان په لور حرکت کوي لوبغاړی تاسو ګورئ چې میدان ته داخلیږي او د دغه سیالیو لپاره پوره پوره آماده پرېږي یقینا چې بهترینه څېره ده د ازادو سیالیو لپاره هر لوبغاړی چې کله دغه فیلډ ته داخلیږي په هره برخه کې پوره پوره خواري کوي زو پروفایل یې ګورو Fuat Musayev, Azerbaycan'dan gelmiş dövüşçü. Qəbələ Olimpiya klubunda məşq edirəm. ...16 döyüş keçirmişəm. 9 qələbə, 7 məğlubiyyətim var. Rəqibim Hamid Amiri 9 qələbəsi var, məğlubiyyətsiz gedir. Gəlmişəm Azerbaycan'dan onu məğlub eləməyə. Təşkilatçılıq MKFC-yə təşəkkür edirəm. Çox gözəl təşkilatçılıq yaradıblar, bizə yaxşı qarşılayıblar. Əfqan xalqına da öz minnətdarımı bildirirəm. Bəli, təsir Fəvad Musavi xəbəri vəvridir ki, deş qal ömür ləri yəvə şərə şübəqə və səntimetr qəd او 15.8 کیلوګرام وزن تقریبا تر دې دمه شپاره سیالي کړي په وو کې ماته خوړلې او نه هی په خپل نامه کړې دي په مقابل کې بیا حمید اميري یقینا چې بهترین لوبي تر سره کړي نه سیالي کړي او نه واړې په خپل غټه باندې فای تر سره ولي 20 کال عمر لري او په ګورو چې په روانه سیالي کې د فواد مساوی پر وړاندې سړه ولوبيږي همداشان حمید هدری هم پورا پورا آمده او چمتو بریخی زو رنگ تا آسیب عباسی سرا بله حالا هم رسیدیم به دیدار مهیج و تماشایی
نیمه مرکزی در شب رقابت با حمایت از وکتور انرژی درینک لایف از تلویزیون ملی اسپورت فقط در سازمان MKFC 2 کابل. در نخست از کارنر سرخ این مبارز با ریکارد نو برده بدون شکست در رشته MMA با قد 175 سانتی متر و در وزن 65 کیلوگرم از افغانستان حمیدالله امیری. و حریفش از کارنر آبی این مبارز با ریکارد نو برد و هفت باخت در رشته MMA با قد 176 سانتی متر و در وزن 65 کیلوگرم از کشور آذربایجان فواد مساوی. این مسابقه در 3 راوند 5 دقیقه‌ای برگزار می شود. داور مرکزی هم است استاد یوسف محمد. You know the rules. I want a clean fight. Pay attention to my comment at all times. Touch gloves. Go corner. استاد یوسف مومند دغه سیالی مهم او اساس سیالی چارنه پر غړ لري مرکزی ریفری ده د لوبغړو ته اشاره کوي د سیالی لپاره په زړه پورې او سخت لري د سیالی یقینا چې دوه لوبغړي دغه سیالی لپاره پوره پوره مدګی نیولې. خو شروع په سړه ول کوي فواد او حمید یو د افغانستان په نمایندې تو بل بیا د آذربایجان هیواد په نمایندې تو د افغانستان په کوربه توپ کې لوبي کې نیخ په نیغه د ملي سپورت څخه تاسو په ژوندۍ بڼه راسره همدا اوس ننداره کوئ. به هم پواد حامد پر وړاندې تر دې دمه ښه لګې دی په خپل کار کې. دواړه لوبغاړي کوشش کوي چې تخنیکي لوبې کې او هغه کمزور نقطې چې په مقابل لوبغاړي کې ویني په هغه باندې سمدستي ټیک حمله وکړي. مخکې له دې نه چې دغه سیالي د دوی لوبغاړو ترمنځ ترسره شي هر یو لوبغاړي د خپل مقابل لوبغاړي هغه ویک زون په نظر کې نیولی او هغه لپاره کار کوي. خو تشویق بیا هم د حامد لپاره په زیاته کچه د سره لباس لرونکي لوبغاړي پر لپسې کوشش حرکت کوي غواړي چې مختلف حرکت ترسره کړي او ضربهداره سکوهنه دا ځل د فواد پر وړاندې. فواد غواړي چې ځان ته موقعیت برابر کړي او په هماغه موقعیت جوړېدو سره نوموړی په دې وتوانېږي چې څو پرلپسې ضربې ترسره کړي او په دغه سیالۍ کې زیاتې نمرې ترلاسه کړي. نوموړی راونډې دا من لري د دواړو لوبغاړو ترمنځ یقینا یو سخته شیبه د دوه لوبغاړو لپاره په دې ده چې هر یو کوشش به دا کوي چې زر تر زره په سیالۍ کې ګټونکی شي او یوازې په لومړني یا هم دوهم راوند کې دغه سیالۍ بریا ترلاسه کړي. خو یقینا ډېر سخت کار ته اړتیا لري. زما پانسره دا ځل د لوکیک هڅه بریالی هم شروع موړی. فواد غواړي چې هغه خطرناک حرکت هغه خطرناک فن چې د حامد دی دغه څخه ځان وساتي. خپله هم کوشش کوي کله کله پټه ضربه ترسره کوي تخنیکی لوبیږي. او خطرناکه گزار پر لپسې ضربې او نک اوټ دې سره حمید بریالی کیږي چې خپل مقابل ته د لومړي راوند په لومړنۍ شیبو کې ماته ورکړي. دغه څیره د آذربایجان هیواد څخه فواد موسوی نه بریالی کیږي چې په دغه سیالۍ کې تر وروستۍ شیبې پورې پاتې شي او بریا ترلاسه کړي. همدغسې د حمیدالله امیری وتوانېد لسمه مسلکي مسابقه پروفیشنل ریکارډ خپل جوړ کړي او لسمه مسابقه وګټله. یقینا چې ډېره په زړه پورې او زړه راښکونکې شیبه د حمید امیری لپاره وه. تاسو په تکرار کې ګورئ چې څومره خطرناکه ضربه ترسره کړه. مقابل لوبغاړی په مځکه غورځي کې او بیا
خپل تسلیمی هم منی فواد مساوی تاسو تصویر کې راځو ګورئ چې څه ډول خوشاله کې بیا حامد اميري زو اسی بابا سیتا رسیدم به پایان دیدار تماشایی رقابت جذاب بود رقابت واقعا مهیجی بود برنده این مبارزه توسط تی که او در راوند اول دقیقه دوم ثانیه بیستم هست حمیدالله امیری خسته نباشی آمد جان تبریک برات میگم تشکر زنده و سلامت باشی دنخست سلام تقدیم کسایی که در تالار وجود داره و کسایی که از پشت پرده تلویزیون مرا میبینه این پیروزی را تقدیم تمام مردم افغانستان میکنم و یک تشکری خاص میکنم از استادم استاد اکرامی دین امر خیلی که زحمت زیاد سر میکشه استاد جمشید پنا استاد بکسم استاد یک تشکری استاد جتلایبی از رئیس سازمان و استاد نصرالله نایکزاد و استاد خالد کریمی و از رئیس صاحب کتوازای و یک تشکری میکنم از دوستای برادرم که جا اومده و یک تشکری میکنم از برادرم حمیدالله امیری ترینر جیسای خیلی سپاس از شما برای اهدای مدال از جناب کتوازای صاحب دعوت میکنیم آقای عبدالرحمن کتوازای من از رئیس سازمان میگفتن ندیر دارم با استاد نصرالله نایکزاد کمربند حقم از کمربند میخوای کمربند بعد از چند فایت دو فایت این سازمان که دو پیروزی ده سفر ریکارد دارم و فایت بعدی باید سر کمربند باشه انشالله کمربند از خودم هست کمربند میخوای حامدالله امیری و همچنان 15,000 افغانی پول نقد جایزه در نظر گرفته شده است